شروع کوم په نامه د خدای څخه بخښونکی مهربان ده. اے نشادا جون په دې تیریږي خو خار کې کړه د خار غره کې د غره کې سا زه رحمت خالق سروان د رنگین مخام ملګرو ډیره مننه کوم څنګه دورا مصروف السلام علیکم ګرانو قدمونو اوریدونکو ولودین هاشمي رنگین مخام په خبرونه کې یو ځل بیا د زړه د کومې سلامونه ومنئ. نن رحلی ضلع کوروم په سفارې سیمه کې موجود یو عبید رحمان او نشاد صاحب اسماعیل نشاد رحمت خالق تمون رحلی دونه مخ خپل کلام وورو. حاضر پروګرام خاص کوم د بکیر خپل د دوه بیت شعر نه ما بو کې خپل تقدیر جوړاو وسر ما بو کې خپل تقدیر جوړاو جوړ می نکړو ستاله आवाज می تصویر جوړاو جوړ می نکو په زړو سترګو می درو کتو خو یاد می نشوي نشا صاحب په زړو سترګو می درو کتو خو یاد می نشوي لزړه خایست می تعمیر جوړ می نکو. راځي پروګرام دا خاص کول صاحب اول غته مکا عبید سر تو جی عبید خاص سر جی. بسم الله الرحمن الرحیم. شروع کوم په نامه د خدای څخه بخښونکی مهربان ده. ټول نمخ کې د کوروم اواز او د الهو صاحب او د هغه ملګرو شکریا ادا کوم چې دروغلو او د مروریا نه راغلو په دې تانګ او لاند وخت کې راغلو مته دې غزل یالي او د خیالاتو اظهار کولې مکار وکړه. زکه څنګه دې دوه پیجونه دې باندې ترډي او دې هڅه زکه څنګه نه خوشالي ګرځي چې خدمات د پښتو ولا نه هغه مسافر ډیر شکریا دې کوم ته غوډي مو د خواهش کړه دا فرمایش کړه دا نیکنی خبره ده چې منډه ترډي کیږي او د خدمات کیږي د پښتو کنه. نن سبا وخت کې چې کوم پښتانه کوم وخت سره مخامخ دي او کومې ستونزې در پیښې دي نو په دې وخت کې دومره خدمات کول دا د هر کور نه وي دا د راځي خلکو کور وي ته دومره زیور وبوسي نو خبره خو ډېرې کیږي خو چونکې وخت کم ده نو خپل غزل یم هغه نه مخکې یو څو شي ایت لکه پیغله ده کاله کې را ایساره لکه پیغله ده کاله کې را ایساره یوه خبره مې ده خوله کې را ایساره ایت زوروره دشته یوه خبره زوروره دشته یوه خبره اوښکه ده لیمه کې را ایساره ایت زما هر ارمان د زړه په تل کې پروت دی زما هر ارمان د زړه په تل کې پروت دی او زما هر ګیله زړه کې را ایساره. غزال دی ته په یوه سترګه دی یو څه او څه په بله سترګه په یوه سترګه دی یو څه او څه په بله سترګه او سړي نن دې هر وخت کاري بدله سترګه. زه مسافر وم د مولا اذان مخکې ویښ وم زه مسافر وم د مولا اذان مخکې ویښ وم ما شروع کړې وه په کار چې راختله سترګه. زه مسافر وم د مولا اذان مخکې ویښ وم ما شروع کړې وه په کار چې راختله سترګه. شاعره مړ پښتون ظلمی و د مافادو جنگ کې شاعره مړ پښتون ظلمی و د مفادو جنگ کې تر ډیره وخته ستا دپاره غړېدله سترګه. او خدایا چې سوي علامې زما د ګټې سترګې خدایا چې سوي علامې زما د ګټې سترګې د ژمي شپه وه ټوله شپه مې رپېدله سترګه. خدایا چې سوي علامې زما د ګټې سترګې د ژمي شپه وه ټوله شپه مې رپېدله سترګه. چې د لیونتوب زمونږ په کلي کې بدنامې نامې د لیونتوب زمونږ په کلي کې بدنامې نامې شادمن ډېر څه ویل خو تا نه یې کېدله سترګه. مهرباني مننه ډېره شکریه. السلام علیکم. ما ټول اوریدونکو کوم رغلی مرګري دي دغه زه ډېره شکریا ادا کوم. بل د رنگین مخام طرف نه زما د خوږه دوستانو د چوکي واوري هغه ډېره شکریا ادا کوم.
او چې کوم مسافر ایمو دي پاره کوم خواهش کړه دا یو ډیره شکریا حد کوو او د کوم مرګري سره غلي د کوم دي پاره ډیر تکلیف وکړلو ویلې چې موږ د سیوت ایمو یو شعر دی غزل دی چې ټول نورسته ما اول میکا خدای د نیک بخت سره مل میکا هیڅ وخت وچه دشت غرزولې وخت وچه دشت غرزولې تخم د ګلاب مخ ګل میکا نو دا یو غزل د دوای هغه پسې بیا د یو نظم وایي ایڅو صبر تکرم د ژوندانه کیسه صبر تکرم د ژوندانه کیسه دا د ستړي ژوند د سوي زړه کیسه صبر تکرم د ژوندانه کیسه دا د ستړي ژوند د سوي زړه کیسه او عمر شیرین داسې په ما تیر شولو عمر شیرین داسې په ما تیر شولو دی لکه ژوندي چرته د مړه کیسه عمر شیرین داسې په ما تیر شولو عمر شیرین داسې په ما تیر شولو دی لکه ژوندي چرته د مړه کیسه او هغه یاران خاورو سره خاورې شو هغه یاران خاورو سره خاورې شو چا به چې کوله خوله په خوله کیسه او هغه یاران خاورو سره خاورې شو چا به چې کوله خوله په خوله کیسه او اے مرګرو دا یو نصیحت واورئ اے مرګرو دا یو نصیحت واورئ کور نه بهر مه وړئ د کاله کیسه اے مرګرو دا مې نصیحت واورئ اے مرګرو دا مې نصیحت واورئ کور نه بهر مه وړئ د کاله کیسه او اے نشاده ژوند په دې تېرېږي ښه اے نشاده ژوند په دې تېرېږي ښه خار کې کړه د خار غره کې د غره کیسه اے نشاده ژوند په دې تېرېږي ښه اے نشاده ژوند په دې تېرېږي ښه خار کې کړه د خار غره کې د غره کیسه الله چې بخون کې او نیک مهربان ده زه رحمت خلیق سروان د رنگین مخام ملګرو ډیره مننه کوم هغه دوره مصروف وخت کې وخت وب سلامو په پړاو چپاره ته راغلو او د دې کې مو سره د پړاو چپاره شعرونو استاد او د نظم بچو او موی پارا د پړاو چپاره شعرونو پارا د ځاله کې مثال یو ته مو د دې فاصلو نشاد استاد په مخ کې د غزل یل د سګرون غدي دي خو به هر حال کا جزات وی نشاد استاد سو داسې حالاتونه رتنګ شویم داسې حالاتونه رتنګ شویم چې خپل وجود سره په جنگ شویم او سو حادثو په وجه دغه شان دی سو حادثو په وجه دغه شان دی لکه اوبو کې لوټې ړنګ شویم او شعر دته د هر چا غم کې جاړېږم په ورو ورو د هر چا غم کې جاړېږم په ورو ورو لکه واوره ویلې کېږم په ورو ورو او اوس نارې د ان الحق وهلی نشم اوس نارې د ان الحق وهلی نشم ځکه ورځ په ورځ په ورو او ژوندون دغه کشمکش دی د مرګون او ژوندون دغه کشمکش دی د شپې مړ سحر روحېږم په ورو ورو او خدای څنګه علامت را باندې راغلو خدای څنګه علامت را باندې راغلو چې د ځان سره غږېږم په ورو ورو او خدای څنګه علامت را باندې راغلو چې د ځان سره غږېږم په ورو ورو او زه سروان دغه په کوم تهلیک روان یم زه سروان دغه په کوم تهلیک روان یم چې ودرېږم روانېږم په ورو ورو بل غزال لته نامیر ریدې دې که غنټول ګلونه نامیر ریدې دې که غنټول ګلونه یاره لوګې شیطان ټول ګلونه او نامیر ریدې دې که غنټول ګلونه یاره لوګې شیطان ټول ګلونه او ښکاری د خېټې غم نه زیات مین دی
ښکاری د خېټې غم نه زیات مین دی ملنګ رتاو دی په کچکول ګلونه او شعر دا دغه ملګری ته ډالۍ ده پښتانه سر د پاسه سر نه مانی پښتانه سر د پاسه سر نه مانی خو بیا ټومبي پاس په پاکول ګلونه او پښتانه سر د پاسه سر نه مانی خو بیا ټومبي پاس په پاکول ګلونه او اخیری شعر راته د محبت په زور ودان دي سروان د محبت په زور ودان دي سروان زکه خو اخلي تل په ټول ګلونه د یو ملګری سیمه سره پروت د اختر او کیوای استر کوله فرمایش ایت انا مخکی یو دوه شیرونه ایت بیا میزان ته کنيزدې خبرې وکړه بیا میزان ته کنيزدې خبرې وکړه راته بیا خوږی خوږی خبرې وکړه چې بمبنه وا ګودر و چې نوا چې بمبنه وا ګودر و چې نوا نن د هغې زمانې خبرې وکړه چې بمبنه وا ګودر او چې نوا نن د هغې زمانې خبرې وکړه او خاموشۍ په شور بدله کلالیه خاموشۍ په شور بدله کلالیه ولې خپلې شونډې خورې خبرې وکړه خاموشۍ په شور بدله کلالیه ولې خپلې شونډې خورې خبرې وکړه چې د ټوپک او د مرمۍ خبرې پرېږده د ټوپک او د مرمۍ خبرې پرېږده د رباب او سرندې خبرې وکړه غزال دی چې دلته به څوک وګټي ډګر د سترګو سترګو چې دلته به څوک وګټي ډګر د سترګو سترګو او یا خدایه ګرم شوی دی سنګر د سترګو سترګو او اجازه پاتې حق حیران شمه په چل یې نه پوهېږم زه پاتې حق حیران شمه په چل یې نه پوهېږم عجبې رابطې وي مازدیګر د سترګو سترګو خو سر پکې هم پرېشي اخر دهې حد ته راشي خو سر پکې هم پرېشي اخر دهې حد ته راشي کینې او حسدونه وي اکثر د سترګو سترګو زه هم سترګې لرم خو که ستا سترګې جرګه شوې زه هم سترګې لرم خو که ستا سترګې جرګه شوې اوږده کې څه لنډېږي ډېره زر د سترګو سترګو شادمنه د زړه زور وړي د ژوندون نه رنګینه وړي شادمنه د زړه زور وړي د ژوندون نه رنګینه وړي په هیچا دې هم نشي منتر د سترګو سترګو په هیچا دې هم نشي منتر د سترګو سترګو مهرباني ډېره مننه نظم نه یو مخکې یو دوه شعرونه درته وایم هېڅ نه په یو او نه په دوو باندې مین یم نه په یو او نه په دوو باندې مین یم چې پښتو وایي هغو باندې مین یم هېڅ په دې نه یم چې لر دی او کبر دی په دې نه یم چې لر دی او کبر دی زه په ټولو پښتنو باندې مین یم او د ملما قدر عزت چې پکې کېږي یم پښتون داسې وجرو باندې مین یم نو دا نظم ده په خیر راغلی ستړی مشي یاره ما ته وړې وړې خبرې وکړه ما ته خوږې خوږې خبرې وکړه ما ته خوږې خوږې خبرې وکړه ډېره موده وشوه چې یاره ما لیدلی نه زه خو درته نشم خو ته چېرته راغلی نه زما په خوله کې د دانا اوښکې دي که په محفل کې مې ستایلی نه د ستا به یادونه بهیروم که نه د ستا به یادونه بهیروم که نه زما خو زړه ځنې وتلی نه زما خو زړه ځنې وتلی نه دا راته وایه چې زما په حال خبرې که نه که نه راتللي اسمانه مرور وي که نه خو که جانانه زه ښه اوسم په تورو غرو کې اوسم بغیر له تا نه د اجرام په سرو لمبو کې اوسم
بغیر نتان د اجرام پسرو لمبو کې اوسم په ما مې نستا په حال باندې خبروم کنه چې نراتلم زګتا نمرورم کنه نم زګرا نم بیګا خو کې ملي دلی کنه دارنی مخ کی دی پا مخرا بہدلی کنا دارنی مخ کی دی پا مخرا بہدلی کنا خودر نظمی ساری دلے نشم دشبی زما در تکولے نشم زمو پچم کی غمازیان دیر دی پا مامین ستار کی بان دیر دی آمی بابا تبیا خبری کوي ما تبیا ټول کور کی کنزلی کوي ګران جانا نو ولیت ایساری دلې نشي زما د پارا پځن څو خبري وړلې نشي ما خودستا پتومت سپینی جانې تورې کړې ولی جانانا تا اغا خبری هیری کړې لار کې بناستم ما بستا انتظار نه کول چې څوک پراغلو ما بستا ترې تپوسونه کول دتلو خبرې راته مکړه سمره غلې نه ولی جانانا تپلا کستړې شوې نه پلوړو غرو راغللې پسرو غرمو راغللې په پستو پخو راغللې مهرباني جانانا مهرباني جانانا مهرباني جانانا مهرباني جانانا اوس رسختی راکه چې زما شاده خیر کله کله برازم نشاده تا بسنو خفقوم نشاده دزړه پکور کې د ساتم نشاده جی ګران قدمونو اوریدونکو رنگین مقام پروګرامونو کې اختتام درسو امید لرم صدا پروګرام تاسو خوشي او مرګلو سم سفر او ماحول ډیر زیات نشاد او ابید صاحب یادولو نه ماحول لپاره مخصوصي دي استاویز په نن سفرې کې موجود یو پروګرام د خپل وشو او ضرور تاسو وګورئ او شیر کړئ مهرباني سلام